كان من زلا دار جي كلا مونغا ترانسميشن لاين دي يا ديستريبيوشن دي كلا مونغا ترانسميشن لاين ديزاين كو مونغا تاسو دوي زوم سد ومن فيكتورز دي يو كارنت دي بل سدي وولتيج دي دا مون كنسيدر كو سي دا كان من لا سبب بار كي دا كان من لا جي كم ديرا كونداكتور جي كم كراس سيكشن ايريا دا دا دي بار كي دا جي يارا مطلب پر ترانسميشن كي مونغا كم كونداكتور سايز يوز كو جي دا كونداكتور سايز زوم سر سي سونا اكونوميكلي ठीक دا دا دي بار كي دا جي يارا كم قسم كونداكتور مونتا پکار دي पागी की दफा रखेल वन सब चीज रखेल में ला स्टेटेड दैट द मोस्ट इकोनॉमिकल एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर इज दैट दरा खबर कड़ी दा सी द कंडक्टर बर टून ना खत क्रॉस सेक्शन एरिया ब कम ही दा खबर कई द क्रॉस सेक्शन एरिया खबर कई जी क्रॉस सेक्शन एरिया ब कम ही जों सारा फॉर व्हिच द वेरिएबल पार्ट ऑफ द एनुअल चार्जेस वेरिएबल पार्ट ऑफ द एनुअल चार्जेस देता हुई पति जी कम सालाना कम चार्जेस राजी اخراجات राजी सही था का ना पागी की सराजी पा एनुअल चार्जेस की एनुअल चार्जेस की दारा जी बदजी कम मतलब जों सारा कम एनुअल चार्जेस की जों सारा दरजी कम अकाउंट ऑफ इंटरेस्ट एंड डिप्रिसिएशन दरजी कम सूद की राजी पर ऊपर सूद कम राजी सूद मतलब दारी दरा पा निखपल इंटरेस्ट रेट टैक्सेस दे हर सरी जों सारा पदे ऊपर इंटरेस्ट रेट ते दकशो और सारा प्लस बद जों सारा मेंटेनेंस कॉस्ट या सजी कम राजी दा दा टूल जों सारा सरी दादा दे तमुंगा वीली शुरू दा एनुअल चार्जेस उतर दवायो दर दे चार्जेस खबर कई पदे जी कम सालाना कम اخراجات राजी दकी اخراجات चवे कल सत बराबरी पदे की सुपरा एनर्जी लास कीगी सालाना पदे कंडक्टर खुजुंग सर मतलब चूं के इलेक्ट्रिकल एनर्जी पदे की सकी फ्लो गई कना तो पदे की द इलेक्ट्रिकल एनर्जी सकी की पदे की लास कीगी जाय कीगी नु दो वाई जी पदे कम एनुअल चार्जेस राजी कल द एनुअल चार्जेस सत इक्वली द कम कॉस्ट ऑफ एनर्जी दा कम कॉस्ट ऑफ एनर्जी जी पदे की कम वेस्ट कीगी पर ईयर द कल दे त सही इक्वली दक क्रॉस सेक्शन एरिया सर दा परफेक्ट था परेबानी ब्यासन को कहे द द सब बार की दा पेश करी दा कंडक्टर जी कम इकोनॉमिकल साइज दे इकोनॉमिकल साइज मतलब दर जी कम क्रॉस सेक्शन एरिया सर सर दा कंडक्टर दे दर दे कंडक्टर जम सर दा क्रॉस सेक्शन एरिया दा नु केल वन दा खबर करी दा सीधा कंडक्टर दा टून न जम सर मोस्ट इकोनॉमिकल क्रॉस सेक्शन एरिया वाला कंडक्टर कम यो दे वे पकम जी कम एनुअल चार्जेस राजी द एनुअल चार्जेस कल द सत इक्वली पर की कम सालाना कम एनर्जी लास की वेस्ट वेस्ट की बाकी जाएगी ला परस का दे त सही इक्वली द कंडक्टर बजुम सर सही दा परफेक्ट कंडक्टर दा ट्रांसमिशन दा पारा सही दा द केल में जरा जों सर दा द मोस्ट इकोनॉमिकल एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ द कंडक्टर इज दैट द टू द मोस्ट इकोनॉमिकल क्रॉस सेक्शन एरिया बर कम कंडक्टर ही व्हिच वेरिएबल पार्ट ऑफ एनुअल चार्जेस वेरिएबल पार्ट आ गया तो जरा जों सर चेंज की रे दा सालाना जी पता कम मेंटेनेंस राजी दद जी कम सूद इंटरेस्ट राजी या दद जी कम डिप्रिसिएशन राजी पर सूद की वाता वाई सही द टूल पैसे की राजी दा पा वेरिएबल पार्ट ऑफ एनुअल चार्जेस की राजी सीधा कल सदा इक्वली कॉस्ट ऑफ एनर्जी दा कम च पता किस की वेस्ट की पर ईयर पकाल की ठीक है ना केल्विन ला की जमु सरदा मेन डिफिनीशन सो जिदा जमु सर सरा केल्विन ला दा पर की जमु सर मेन नूरी सा खबर दी अगर कि को बेहद द लिमिटेशन नीचे रहता लिमिटेशन से सही सही रहा द कास्ट ऑफ द कंडक्टर मटेरियल इज अ वाइटल पार्ट ऑफ द टोटल कास्ट ऑफ द ट्रांसमिशन लाइन जिस अनुसार कम टोटल कास्ट है पर ये कि जिस अनुसार कम मटेरियल कास्ट है दाब की सारी अनुसार इंपॉर्टेंट रोल ले जाऊं सारा सही शो यानी जिकल हम का ट्रांसमिशन लाइन सा को अगर डिजाइन को लगे साइज डिजाइन को सही शो का ना द इकोनॉमिकल साइज डिजाइनिंग द पर हम का सको केल वन लाज कम दाब के मुंगा द को कंसीडर को भाई सही दा दर सर पार रखे मनला चिता उसका धूम्र पते ही कल मुंगा कंडक्टर सफा एंड को क्रॉस सेक्शन एरिया रहा चिरा तक जाऊँ सर इकोनॉमिकल क्रॉस सेक्शन एरिया सर रहा सर पार रहा ट्रांसमिशन न पारा सही था वस केल मेंस ना मुंगा हुई खुरा दे सर आजी लिमिटेशन आप केल मेंस ला केल मेंस ला जमुंग सर सरी दे सा लिमिटेशंस दी लिमिटेशन वाई हद बंद दिया दे सा हद पूरी दा मुंगा दा कवली शु अटून लावल खुद दारे जाऊँ सरा केल मेंस ला मुंगा सा कवली शु आलो थ्योरेटिकली कैन वन ला होल्ड गुड थ्योरेटिकली खुदों सर दा कैन वन ला ठीक ता खदा हो इन एक्चुअल प्रैक्टिस मतलब जे कलम का प्रैक्टिकल ला खबर को द इकोनॉमिकल क्रॉस सेक्शन एरिया ऑफ कंडक्टर डिटरमाइन को नुबिया राजम सर सही दा कैन वन ला दा सूटेबल ना दा द सद वजीना द स खबर द वजीना यानी मुंगा खु थ्योरेटिकली ठीक दा कैन वन ला मुंगा वायु खुदा ठीक ता सही दा कंडक्टर साइज बिजु डिजाइन कवले शम क्रॉस सेक्शन एरिया रेस्ते शमा को फरस कदा मुंगा प्रैक्टिकली दा अप्लाई को नु प्रैक्टिकली बरी की बस सी स खबर दी जिया रा दा लगे रहा पारा बया मौजू ना रहा आगा खबर ही मुंह सारा कमी कमी दी पागी के वाला ने नंबर दा दे इंटरेस्ट एंड डिप्रेशन ऑन द कैपिटल कॉस्ट आउटलेट कैन नॉट बी डिटरमाइन सो इक्वरेटली उस पे वो कंडक्टर जमा सारा खुद सालाना पदबानी सा इंटरेस्ट हो डिप्रिसिएशन पे के राजी का ना
خدا چا ته پته شته چې څومره راځي؟ مطلب مونږ ته دا پته نشي لګېدې، دا مونږ یا وا بینو خدا اندازې سره غستې شو. ایگزیکٹ یا ایکوریٹ ویلیو زموږ سره چې کوم انٹرسٹ اینڈ ڈپریسیشن فیکٹر دی، دا مونږ سره سری دا کلکولیٹ کول دا ڈیفیکلٹ دی. نو دا رضا سره یو لیمیٹیشن دی، صحیح ده. دویم بگی سیکنڈ نمبر خبره سدا، سیکنڈ نمبر خبره دی کی دا ده چې زموږ سره دا صحیح چې اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو اسٹیمیٹ دا انرجی لاس ان دا لائن وداؤٹ لوڈ کرو. اوس خو ٹھیک ده، زما سره مطلب یو لوڈ دی، هغه ته پاور فلو کوي انرجی چې زما سره کم لاس کیږي، انرجی لاس د څه د وجه نه کیږي؟ پرس که زویم چې آی سکوئر آر لاس په دې کیږي، نو په آی سکوئر آر لاس کې مونږ خیال وکړو زه ټیک د زویم چې دا رزیسټنس یو کانسټنٹ فیکٹر دی. خو که زو د کرنٹ ته وګورم، دا کرنٹ چې کوم دی دا کانسټنٹ فیکٹر نه دی. کرنٹ خو زما سره په لوډ کرو باندې ډیپینڈ کوي، کله به زما سره په پلانٹ باندې چې کوم دی په ٹرانسمیشن لائن به لوډ سی وای، کله به پی لوډ سی کمی. مطلب چې کله لوډ چینج کیږي، دا لوډ چینج کېدو سره په دې کې چې کوم انرجی لاس کیږي، ویسٹ کیږي، دا به سره څه کیږي؟ چینج کیږي. ٹھیک تھا کہنا چکر انرجی چینج کی گی، مطلب دا دی اسٹیمیشن نا استل قیمت را استل لاسلی زنگ سر ڈیفیکلٹی. ہاں بل زنگ سر دا دی چی it is also not easy to estimate the cost of per unit energy wasted in the line. دا زنگ سر دا آسان نا دا چیرم گا اسٹیمیٹ رو باسو cost of energy per unit چی دا سونا دا، صحیح دا. Kelvin's law does not take into account various physical factors, current density, mechanical strength. Was the moon sarah chikam deno padi ki nor am disi sa khabar di, nor physical factors di. Sahi da? Paghe bani chikam deno moon Kelvin law nishu agaste. Lek was the moon sarah padi ki kam kam factors di, was current density da. Current humata su ek kala khami ki kala ziyati ki palo depend kai. Balda mechanical strength sumra de zamu sarah de conductor. زموږ سره ڈیفرنٹ کنڈکٹر یوز کوو کنه، نو دا زو په هر کنډکټر باندې نشم یوز کولی. تاسو اے سی ایس آر وې، زموږ سره کاپر کنډکټر، الومینیم کنډکټر، دې ڈیفرنٹ کنډکټر وې، نو هر کنډکټر میکینیکل سٹرینتھ نه ول نسی ڈیفرنٹ دی. بل کرونا لاس ته، نو کرونا لاس هم پرې کی سی ڈیفرنٹ کرونا لاس یې پکې، صحیح ده. کرونا خو ویلې و کنه پدې کې زموږ سره دا گرافس دي، دا کرب تاسو تخکاری کنه. کیلوین لا آلز وی ریسرچ گرافیکلی مونږ دا پر اس کا پلاٹ کو، مونږ مطلب کیلوین لا دا او دا زو پلاٹ کول غواړم، ما گرافیکل ریپرزنٹیشن د دې کوما. نو گرافیکل ریپرزنٹیشن کې زموږ سر ګوره، په کیلوین لا کې مونږ دوه خبرې وکړې، کراس سیکشن ایریا را کنډکټر خبره موکړه، بل پرې کې زموږ سر کم انول لاس کم واسټ انرژي پرې کې کم ویسټ کیږي، دوه شیزونه په منځ کې دا، ٹھیک ده. نو چې کل لائن را کوما، په لائن کې ما ته دا دوه لائن استې، نمبر 1 چې کم ایکس لائن را و زموږ سر سره کراس سیکشن ایریا برازي، او دا بل بسرا زموږ سره انوال کاسٹ پر راځي، صحیح ده. اوس په دې سودا د باندې را کوم، نو پدې کې کومه خیال وکړو، پدې فګر چې کوم دا کرو زموږ سره درا شوی ده، پدې درا شوی کرو کې کومه خیال وکړو، نمبر 1 تو شو د ریلیشن بیٹوین د انوال چارجز، انوال چارجز چې لدې کم دی پی 1 پلس پی 2 ای ری زموږ سره اور چارجز بیا چې کوم دی، پدې کې کومه خیال وکړو، داري دې ګرا ته تاسو خیال کړی دی سټریټ لائن ته، پدې کې دا دوم سره دی پی 1 پلس پی 2 ای ری زموږ سره، دا زموږ سره موږ تاسو ظاهري د رجکم انوال چارجز دي، او رجکم کراس سیکشن ای ری دا ریلیشن دی دا کنډکټر. سیملرلی د ریکټینګولر هایپربولا، ریکټینګولر هایپربولا دا یا دی د ریلیشن بیٹوین د انوال کاسټ اف انرجی ویسټډ ان ایکس کراس سیکشن ایریا ای، پرس کر کراس سیکشن ایریا موږ سوال ما ای دا کراس سیکشن ایریا شي، نو پدې کې کوم انرجی لاس کیږي انوال لاغې کوم کرو جوړیږي، دا څه جوړیږي زموږ سره دسی هایپربولیک جوړیږي، صحیح ده. دی کاسٹ آف کنڈکٹر مٹیریل جنرلی ویری کنسیڈریبل، جی کلمہ کاسٹ آف کنڈکٹر مٹیریل لیدا مونگا سکو دا ڈیر کنسیڈریبل لیدا مونگا نظر نظر ساتو پسے کی کم یو ٹرانسمیشن لائن مونگا کلا ٹوٹل کاسٹ معلوم ہو، صحیح شو کنا. یعنی پراپر دا بہ سوی زنگ سرا جی دا دیئر فور دا ڈٹرمینیشن اف پراپر سائز اف کنڈکٹر پر دا لائن از ا وائٹل امپورٹنس دے دا موسٹ اکنامیکل کراس سیکشن ایریا از دیٹ وچ ٹوٹل انوال کاسٹ اف ٹرانسمیشن لائن از منیمم. گور زنگ سرا وے چہ ٹون اکنامیکل کراس سیکشن ایریا بکم وی زنگ سرا کم دی زموږ سره کم انوال کاسټ په درازي په ترانسمیشن لائن چې هغه څومره کمی دونه بدا سي اکنامیکل بې اکنامیکل مطلب دا چې بای خرچه سونه کم راځي، صحیح ده. نو زموږ سره کلم الله دار زموږ سره دز نون از کلوین لا افټر لارډ کلوین سو فرست سټیټډ دیټ دا پارت اور سو 81 کې دا پیش کړی دا کلوین زو دګه دا خبره کړی دا لا وزدار در سره دا از نرا دا ڈیفینیشن دے دا ٹوٹل انوال کاسٹ آف ٹرانسمیشن لائن کین بی ڈیوائیڈڈ براڈلی انٹو ٹو پارٹ. یاد ساتا ہے دا ٹرانسمیشن لائن کی زمو سر کم مطلب پتہ کی جی کم زمو سر سونم دا رجی کم انوال کاسٹ دا ٹرانسمیشن لائن دا
دته زوم سرسری دام په 2 پارت کې ډیوایډ کړی دی نمبر 1 سی شیره انوال پر جی کم چارجز راځي ان کیپیټل اؤټ لے ان انوال کاسٹ اف انرجی ویسټډ ان دی کنډکټر یو په دې موږ ستاسو چې کم انوال پته کې کم و خبر دی بګی مونږ را دوی دته چې کم انوال یا ویریبل چارجز دی دغه خبره مکړه بلم خبره وکړه چې بده کې کم انرجی سکیږي لاس کیږي دا دوه بګی مین خبرې دی صحیح ده نو اولنې نمبر سره انوال چارجز ان کیپیټل اؤټ لے بده چې کم سالانه مونږ وې بده چې کم سون راځي چارجز دیس از اکاؤنٹ د انټرست اینڈ ڈیپریسیشن ماته دوی بری کی دغه خبر را لې چې بده کم انٹرسٹ راضی سود راضی ڈپریسیشن وائی پر سود کی صحیح شو دادوانا پکی مونگا سکو دا کنسیڈر کو ان دا کیس آف اوور ہیڈ ٹرانسمیشن لائن ول بی انوال انٹرسٹ اینڈ ڈپریسیشن کیپیٹل کاسٹ آف دا کنڈکٹر سپورٹ اینڈ انسولیٹر آن دیئر کاسٹ آن دیئر ایریکشن گور پا اوور ہیڈ ٹرانسمیشن لائن کی سی پا اوور ہیڈ ٹرانسمیشن لائن کی زمون سرا سپورٹ سی پکی پول یا ٹاور یوز کی باقی کی مونگا انسولیٹر یوز کو دا سی زونا پکی مونگا یوز کو صحیح دا خبر پکی مونگا لوڈ کو خو کپرس کا اوور ہیڈ मतलब पता कि जो सर नाउ फॉर द ओवर हेड लाइन्स इंसुलेटर कास्ट इज कॉन्स्टेंट इंसुलेटर कास्ट बोंग दिस वालू चीज दाखो कॉन्स्टेंट थी इंसुलेटर जी कम मेला भी जो सर दा सर यो कॉन्स्टेंट इज जो सर इन द कंडक्टर कास्ट प्रोपोर्शनल टू क्रॉस सेक्शन उस पर कि मेन सी सी शे दे क्रॉस सेक्शन एरिया ऑफ कंडक्टर दे कंडक्टर साइज दे द कंडक्टर जी कम क्रॉस सेक्शन ई दे दा सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दा कास्ट ऑफ सपोर्ट इन देयर रिएक्शन इज द पार्टली कॉन्स्टेंट एंड पार्टली प्रोपोर्शनल टू द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ द कंडक्टर तो दियर फॉर द एनुअल चार्जेस ऑन द ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन कैन बी एक्सप्रेस परस कर दो हुए मचे रकम एनुअल चार्जेस दी चाहे जुदा वाले में अजमा सर से ये पी1 प्लस पी2 एयर आले जमा सर सही छो द परस का जमा सरदार आला एनुअल चार्जेस द मा सब बराबर वास्ता द एनुअल चार्जेस आला पी1 प्लस पी2 एयर है वसो पता कि मुंगो गुर जी रकम एनर्जी वेस्ट कीगी चाहे खबर है सब बराबर ही دته کوم وس زمون سره پدې کې پی1 او پی2 دا نه کانسټنٹ دي ایکس ای په کیسې شه دي کراس سیکشن ایریا نه ایکویشن مونږ وو کوچ کم ان ول زمون سره کم ان ول کاست دي ان ول کاست په اړه مونږ دا ایکویشن نه ورته ان ول کاست زم سره برابر رالې پی1 پلس پی2 ایر رالې پدې کې پی1 او پی2 سری زمون سره دا په کې زمون سره کانسټنٹ دي او ए सी शेरे क्रॉस सेक्शनल एरिया दा सही दा ए बगे जमु सारा क्रॉस सेक्शनल एरिया दा व जमु सारा एनुअल कास्ट ऑफ एनर्जी वेस्टेड बियो बगे मुंगा दा एनुअल कास्ट रा वस्तुर दा सिकम वेरिएबल चार्ज दा करा वस्तला जेम बगे मुंगा सारा ला एनर्जी वेस्ट बदे कि एनर्जी वेस्ट की लागे खबर को दा एनुअल कास्ट ऑफ एनर्जी वेस्टेड से थी पार्टी से अकाउंट एनर्जी लॉस्टेड मेनली एंड द कंडक्टर गोरा माता स्तुवे पर कंडक्टर देख लिया मैं एनर्जी लास की माता स्तुवे पसंद सर कम लासेस की पता कि आई स्क्वायर आर लासेस की और द आई स्क्वायर आर लासेस पर कम की जंग सर दा पा हीट एनर्जी फार्म की सकी की दा डिसिपेट की दा ना सही छो बस दा कमूंगा ख्याल वकुन पर की जंग सर दो खबर दी और रेजिस्टेंस थे द लासेस रेजिस्टेंस दा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेबल से शेरे करंट दे द रेजिस्टेंस दी सीधी दा कसम ला कांस्टेंट फैक्टर देम कांस्टेंट ना रे टेंपरेचर दोज ना पर की चेंजेस राजी خدا کرنٹ چ کم دے دا سی شی ریمن فیکٹر ویریبل فیکٹر دے صحیح دا ا ریزسٹنس از انورلی پروپورشنل ٹو دا کراس سیکشن ایریا چ کلا ریزسٹنس عمر سے واقعی کی نو کراس سیکشن ایریا بس کی کم ویل بھی مت مطلب چ کنڈکٹر تو عمر سائز سے واقعی نو سکی گی ریزسٹنس بے کمی گی نو دا ہن پرے طریقے سے ٹھیک دا کم ویل ایشو کو ال دا زورا کراس سیکشن ایریا سے واقعو منو ایک نام گل خاص سے واقعی گی خبر اور اسی دے نس خوب نشم کو ریوس کنڈکٹر سائز دم رہو کم جیم چ ریزسٹنس بھی خیمے نے ممشی جلاس اس کم اخو ٹھیک دا ما منے مم کو ول تا مسئلہ دار ال جی دا قیمت پم سی واقعی گی بل بردا ویٹ ہم سی واقعی گی پر یونٹ لین دا ویٹ سب دت کم سپورٹ لگو ما ٹاور لگو ما اب ہم مضبوط جوڑو ما نور خبر بگی بیا راضی دیئر پور دا انرجی لاسٹ ان دا کنڈکٹر از انورسلی پروپورشنل ٹو دا ایریا اف کراس سیکشن اینڈ دا انوال کاسٹ اف انرجی ویسٹڈ انوال کاسٹ اف انرجی ویسٹڈ چ کم دے مونگا افیکٹیو کراس سیکشن ایریا دا سر انورسلی پروپورشنل لا بری کی تاسو ریکویشن تو گرا ان ول کاسٹ اف انرجی ویسٹڈ پی 3 ڈیوائیڈ بائی دا زوم سر جی گم دے دا ان ول کاسٹ اف انرجی گم گو گرو ان ول کاسٹ اف انرجی دا زوم سر شے رے پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے رے بری کی پی 3 سی شے رے کانسٹنٹ ہے اے سی شے رے کراس سیکشن ایریا دا زوم سر وس ٹوٹل ان ول کاسٹ چکل مونگا معلوم ہو ٹوٹل ان ول کاسٹ دے تو وے چکم زما سر کم ویریبل رالالا او کم چی انرجی لاس تو دیگه مونږه دوه خبري وکړي کم چی رته زموږ سره ویریبل چارجز دي صحیح شو آغا دا چې کم اولنې رالې دا جمع دا دا دوانه بس کما
دا بجما کما پلس پے کما چرات ما سکما پلس کما دا سر مزوم سر سر شی ٹوٹل اینول کاسٹ براش ایکسپریشن 1 پلس ایکسپریشن 2 تا سو کرے ایکسپریشن 1 دا پی 1 پلس پی 2 اے رے پلس پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے یس سر اون دا دین زمو سر دا سر اگلی داتی زمو سر دا ایکویشن نالے صحیح دا ان ایکسپریشن 3 اونلی ایریا اف کراس سیکشن اے از ویریبل پدی کی گمونگا خیال وکو پدی پورے ایکویشن کی پدی پورے ایکویشن کی زمو سر پی 1 پی 2 پی 3 دا پکی سری کانسٹنٹلی صرف اے پکی زمو سر اے پکی اودی سی سی شے دے دا پکی زمو سر ویریبل دے زمو سر دیئر فور دا ٹوٹل انمل کاسٹ اف ٹرانسمیشن لائن ول بی منیمم ڈیفرنس ان دا سی دا زمو سر کل منیمم ہے کل زمو سر پدی سی کی سرا شی لگ ڈیفرنس پکی راشی سی کی ڈیفرنس بدائی چھ صبح مطلب دا سی را والا ما دا بس کما ڈیفرنشیٹ کما ود ریسپیکٹ ٹو اے تاسو خیال وگے راستا سر سی را لے کنا سی زما سر ٹوٹل انول کاسٹ را لے ٹوٹل انول کاسٹ زما سر دا را لے وچ زما سر کم را لے دا ایکویشن نمبر 3 دے سی زما سر ٹوٹل انول کاسٹ را لے دا ایکویشن نالے پر ایکویشن کی مونگا وگرو پر کی زما سر اے صرف سی دے ویریبل لے زما سر جو اس کل مونگا انول ٹوٹل کاسٹ اف ٹرانسمیشن لائن معلوم چرا با کل منیمم ہی منیمم با الی چ پر کی زما سر ڈیر لک چینج راشی منیمم چینج راشی ود ریسپیکٹ ٹو 0 نو جی دا زو اخلما دا بس کما ود ریسپیکٹ ٹو ایریا بدا ڈیفرنشیٹ کما d divided by d of c is equal to 0 دے زمو سر کنا اس پر اسی پزے مونگا دا وی لے ولے گو c دا دے برابر دے دے سی پزے زمو سر دا وی لے ورال نما دا ولے گو ولے خبر ورا سی دے مجھے دا مونگا سکو ڈیفرنشیٹ کو ڈیفرنشیٹ کو لمونگا جتا سودا تازو ڈیفرنشیشن والے دسی شی دا اے والے نو بس زمو سر دا برابری زمو سر دا پرس کا ود ریسپیکٹ ٹو 0 کو زمو سر دے ندار आले از इक्वल टू دار आले وس دے نزو سکو مدا بدے غاڑے شفٹ کمائے یس سر کوئی گئی بھی پی 2 زمو سر بیا دے برابر دے پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے سکوئر زمو سر را لے نو جو زو سو کما بو دا سائیڈ سو کما اے ملٹی پلائی کما دے سائیڈ تم اے ملٹی پلائی کما دے سائیڈ تم اے ملٹی پلائی کما دل تم ملٹی پلائی بائی اے ملٹی پلائی بائی اے او اے وتری اے سر کٹ شی دل مدا ما سر پی 2 اے از इक्वल टू پی 3 اے را لے نو زما سر دار आले یو دار आले زمو سر نو پدی کی داس شی دے او داس دے نو دا پی جن دلی زمو سر گور دے ایکویشن نرا لے زمو سر یو زمو سر را لے پی 2 اے دے او بل زمو سر جی نے پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے را لے زمو سر دے دا ایکویشن را لا نو پدی دوو نے ایکویشنو کی زمو سر دے تا دے تمو گوایو ویریبل پارٹ اپ انول چارجز وتا وایو او دے تمو گا سوا یو زمو سر انول کاسٹ اپ انرجی ویسٹ دے دا ہنگا خیال کڑی دا ایکویشن انول کاسٹ اپ انرجی ویسٹ ہے او دا سیری ویریبل کاسٹ نو جی کلا انول کاسٹ اپ انرجی ویسٹ کلا دا سترا جی زوم سرا ویریبل چارج است ایکوال لاشی نو دا بزوم سر سی مور اکنامیکل سائز بیر کنڈر ہن دا خبر وکڑا کنا چھ خکرا سیکشن ایریا بک سی زوم سر چھ بڑی گڈر کم چینج راشی نو اگا مونگا ڈیفرنشیٹ کو زوم سر پی 2 اے رالے از ایکول ٹو پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے رالے دا زوم سر سی دیتے تم گوایو ویریبل یا مونگا تبیلی شو ویریبل پارٹ اپ انول چارجز وتا وایو او دا سری زوم سرا انول کاسٹ اپ انرجی دا چکل دا دوان یو بل دسی ایکولی آغا وزوم سر سی آغا وزوم سر پرفیکٹ سائز اف کنڈکٹر نو کر من لا کی مونگا خبر وگڑا کنا چی موسٹ اکنامیکل سائز اف کنڈکٹر بکم وی زوم سرا آغا با آغای چی پا آغا کی چکم سالانا پدا کی چکم ویریبل پارٹ اپ انول چارجز دی جدا کل برابری سطح ایکول لاشی پدا کی چکم انرجی ویسٹ کی گیا لاس کی گی پریار دیتا سی ایکولی دغه بسې پرفیکټ سایز به صحیح شو دې څنګه راغلی دا او بیا زموږ سره دا کلمن لا دا ډیفینیشن دی بس دا ځان سره نوٹ کړه دا دې د موست اکنامیکل کراس سیکشن ایریا اف کنډکټر از دټ فار وچ ویریبل پارت دا ویریبل پارت نو مسه مطلب انوال چارجز از ایکوال ټو 17 کاسټ اف انرجی لاس پر ایئر دلی کوم ویریبل پارت دې زموږ سره انوال چارجز یا کله ست ایکولی دې کوم انټرست راځي ډیپریسیشن راځي دین زوم سر دا کنڈکٹر کاسٹ ہے زوم سر دا انسولیٹر دی دی کم سپورٹ سے تلگی دی دی پتہ ٹول جی کم کاسٹ راضی ایئرلی پتہ خبر ہم کو او بل دا سر پتہ کی جی کم زوم سر الیکٹریکل پاور پتہ کی دا انرجی لاس کی گنا نو می جی کلا دا مان او بل دا سر اشی ایکوال لاشی چ ایکوال لاشی دا زوم سر سی پرفیکٹ سائز اپ کنڈکٹر با گئی صحیح دا دا ہم گا بیا زان لبیل بیل وکڑو کنا ایکویشن نمبر واسطہ اندام سکڑا کمبائن کڑا وز گرافیکل الیلسٹریشن دے گرافیکل الیلسٹریشن کی دایچ لا کیلوینز لا سره دازو په گراف کې بسنګ ظاهر وو صحیح ده نو په گراف کې کیلوین لا کې مونږ خیال وکړو گرافیکلی په دې کې زمو سره دوا خبرې مونږ وکړې انول کراس سیکشن ایریا مونږ وکړه اگینس او بل بګ مونږ سو انول کاسټ چې کوم اپین انرجي د دې په اړه کې دي صحیح ده ان دا ډایګرام سټریټ لاین شو د ریلیشنشپ بیټوین د انول چارجز دا سټریټ لاین مونږ درا شو کې دا مونږ اولنې ایکویشن کړو کنه پی
پی 1 پلس پی 2 اے دا مون سر بالکل یو سٹریٹ لائن نازی صحیح دا باقی زمون سر سو دا ایکویشن نمبر 1 سو انول کاسٹ ہو دا دا بالکل سٹریٹ رازی جو مطلب کراس سیکشن ای رسوم رسے واقعی کی دا شان وسرا انول کاسٹ وام سی واقعی کی دا جی کراس سیکشن ای رے مونگا سی واقعو دا شان انول کاسٹ بو سرم سکی گی انکریز کی گی بو سرا دا زمون سر سر رازی یو لینئر لائن نازی دا دا والا خبر رالا پر یہ بلکہ کا ضرور دینا مونگا خیلو کو را دویما خبر آوا دا آوا دا دریما بیا دا وچی را دوانا ایکویشن ایسا دی پلس کڑی دی تین نمبر ایکویشن نالے زمون سر دو ایکویشن نالے کنا پی ون پلس پی ٹو اے را لے یو زمون سر را لے پی تری بائے مونگو ویچی کم کرا سیکشن ایریا دا انرجی لاستا سر انورسلی پروپورشنل دا نوزا کا پی بائے اے را گلے دا غیر پارا کمونگو کو دیسی یو ہائپربولک کرب جوڑی گی دا جوڑی گی کدی کی مونگا خیال وکو ہائپربولک کلا جوڑی گی جی کلا انورس ریلیشن ہی جو کوانٹیٹی مونگا انکریز کو بلا وسر سکی گی ڈیکریز کی گی مطلب کراس سیکشن ایریا ضرور دینا کمونگا دے خوارازون دا سکی گی انکریز کی گی جو کلا دا انکریز کی گی ال دا وسر انرجی ریزسٹنس کمی گی چی ریزسٹنس کمی گی انرجی لاس وسرا کب اس مونگا اگرو پا دے زیبانی پا دے پوائنٹ پانی کراس سیکشن ایریا دے را کم دا مطلب زمون سر انرجی لاس سر سیوا دے وزو دا انکریزنگ تا زمان دا بسکی گی ڈیکریزنگ لرازی خیال لکڑی پا دے طریقے سرا دا چې کوم کرب جوړیږي دا کرب زموږ سره جوړیږي دا هایپربولیک جوړیږي پوره نشوي به خبره ورز موږ سره دا چې کوم دوه خبرې موږ وکړې دا چې ډراکو وای پلاټ کو گرافیکل الستریشن کوو نو زموږ سره پدې کې یو ایریا اف کراس سیکشن دی ایری صحیح ده بلې به زموږ سره دا څه شي دی انوال کاسټ دی انوال کاسټ دی نو په اولنۍ کې موږ دا خبره وکړل اولنۍ ایکویشن چې دا بالکل یو لینیر راځي دا لینیر د سره پر راځي پی 1 پلس پی ٹو اے دا بار رازی دا غا ایکویشن نمبر فرسٹ دا پارا ادھے جی کم انوال چارج زی دا با یو لینئر گراف جوڑی گی او کم مونگا ہوئے پر ادویم کی دا کراس سیکشن ایریا او دا انرجی لاس ایکویشن ہو نو آگا مونگا ہوئی چی دا با دیسی سا جوڑی گی او ہائپربولک ایکویشن با جوڑی گی صحیح دا دا جی کم جوڑی گی دا با سر آزی دا با ہائپربولک رازی ہائپربولک کی مونگا ہوئی پی 3 ڈیوائیڈ بائی اے بائی چی کم کراس سیکشن ایریا دا با انرجی لاس دا صحیح انورسلی پروپورشنلی وز دا دوانا مونگا سکو دا مونگا کلا کمبائن کو دا چې کله موږ کمباین کړو کمباین ایکویشن زموږ سره دا راغلی وکړه زموږ سره پی 1 پلس پی 2 اے او پلس پی 3 ډیوایډ بای اے او زموږ سره دا چې کله کمباین کړو دنه زموږ سره سره راځي دا کرب پر راځي دا کوم ګور دا گراف چې کوم راځي را دین دوانو ته سره راځي تقریبا سیم راځي کنه دوانو دا پراپرټیز پکې دي دا را دې سره دا موږ گرافیکلی سکلا دے الیلسٹریشن مو کو صحیح